سلام مینا درنه قدر منو لیدونکو د سوال لیدونکو د روان لیدونکو دوست مو سید جیلانی جلان په خدمت کې شو نن را سره بیا هم د هیواد یو مخکخ ځوان یو با استعداد ځوان خوږ انسان تاسو به د خبرې د میډیا لاره د شنن او تحلیلونه اوریدلې لیدلې وی لیکنې به مو لوستي وی او د دو تدریس چې په علمی برخه کې هیوادوالو ته خدمت کوي خو په دو ټولو بیا وروسته ورسره غږیږم مثلا چې وایي چې جلانه خبرې اوږدې کوي او موږ ستړي کوي تاسو به هم تلوسه یې سسپینس وي راسره د هیواد یو بریالی ځوان اوسمهال د یو خصوصي پوهنتون استاد او ښاغلی ریم صاحب دی چې بشپړ نوم یې شعیب احمد رحیم دی رحیم صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته او د اروند خپرونې ته هر کله راشستلی شي ډېره مننه تاسو ته او قدرمنو لیدونکو ته سلامونه او درناوی ډېره مننه رحیم صاحب پوښتنې له دې پیل کړو چې پر هغو تجربو روشونو میتودونو راته وغږېږئ چې تاسو یې له مخې په ټولنه کې د یو بریالي ځوان د یو با استعداد ځوان د یو محبوب ځوان یو مخکښ ځوان په حیث نه پوهېږم چې څومره با استعداد یم تاسې خو دغه ډېر داسې درانه درانه ټکي وکارول څو شیونه مهمه دي کله چې انسان غواړي په ټولنه کې یا په مجموع کې په خپل ژوند کې پرمختګ وکړي هغه څه چې زه خپل د ژوند نه تجربه لرم او هغه څه چې د هغې کمبود یا نشتوالی په ټولنه کې ګورم هغه دا دی ځان پېژندنه زما په خیال زموږ د ټولنې ډېر ځوانان خپل ځان نه پیژني دا غنه زما هدف دا دی ډیره خلک بوچ ولې ځان نه پیژنم دا غنه زما هدف دا دی چې خپل د ضعف نقطې خپل د قوت نقطې خپل وړتیاوي خپل شوق خپل ذوق بل خصوص خپل نیمګړتیاوي او خپل شخصیت کې تشه دغه ټول شینه ډیرې ځوانان نه په ورمانه ډیر زیات فکر کوي نه په ډیر زیات تحلیل کوي نو هغه هم دغه بایس کیږي چې ډیرې ځوانان کوشش کوي چې کاپی کوي مثلا په تلویزیون کې اوسو ګوري غواړي دغه کاپی کوي مثلا کاغه وي جزما اقتصاد خو خېږي دمو چې جزما اقتصاد خو خېږي هم دا راز کپو خاله رسنیو کې د چا کوم خبره دغه کوم سټایل دغه کوم انداز د خو خېږي دغه شي کاپی کوي په دغه کاپی پیسټ شخصیت باندې فکر نه کوم چې نه د انسان فکر نه د انسان شخصیت پرمختګ کې نه جوړي ابتکار مخې نيسي ابتکار مخې نيسي نو دا ډېر لوی ستونزه ده یعنی زما دا هدف نه دی چې تاسو ته چانه زده کړم کوي زده کړه د ټولو نه کوي خو مهمه دا ده چې بیا هغه خپل شخصیت سره سم خپل شخصیت کې ځای په ځای کې وګوري چې هغه تاسو سره خای کنه خای مثلا د جلان صاحب د خبرو کولو سټایل فرق کوي زما سره اوس که زه په خپل سټایل باندې څومره خبرې کوم ما ته ستونزه نه ده خو چې کله زه تاسو سټایل کاپی کول شروع کوم ولو که هغه تاسو سره ډېر خمخ کاری ما سره بخنه کاری نو زما په خیال ټولنه مهمه ده چې موږ خپل ځان وپیژنو او دا یو متداومه پروسه ده یعنی یو وخت به وړوکوالی ما فکر کول چې دا کومه تشه او کومه نیمګړتیا چې زه خپل ځان کې ګورم شاید یو کال کې خلاص شي شاید دوه کالو کې خلاص شي خو اوس چې ګورم نو دا یو متداومه پروسه ده همدا باعث کیږي چې د انسان شخصیت پرمختګ کوي بالکل بالکل ډېر مننه ریم صاحب تاسو فکر کوم چې اقتصاد لوسته دی ولې مې اقتصاد ولسته څه ضرورت یو څنګه منورې رښتې ونه لوسته په 2009 لسم کال کې 2009 کال کې زه د ایم بی ای محصل وم پاکستان کې نو هغه ته اوري رخصتيانه نو دوستانه ویل چې په اسلام آباد کې یو کانفرنس ته سیمینار د پاغه کې تقریبا ډیر سلويخ پانتونونه اشتراک کی نو تم بکی راشه نو هغه بیا موږ پاغه کې و چې بیلابیل ډلې جوړېدل یو ګروپ د پانتون په استازي توتل او هلته د پاکستان په بیلابیل برخو کې بیا دا وشل شوی مثلا چا به د تعلیم په برخه کې چا په بل برخه په برخه نو دا نور ټول برخه خو نور دوستان ونی ولې مثلا تعلیم برخه شو سیاسي برخه شو دا اقتصاد چون لګ د تخنیکی غونډه ما تر پرې خو دا نو ما د پاکستان د اقتصادي ستونزو په اړه یو مقاله ولیکله
نو خو هغه واخو د سیس ما کوم د ځنګړې کوم توقع ډیر نه واخو سچ می په ذهن کې ودا می ولیک نو زما هغه توقع برخلاف د چلاړ مغړې خلکو خوخه کړه حتی تر دې حدا پوري چې په هغه ټول کانفرنس کې چې سلوي 50 پونتونو غډون کړو زما مقاله لومړی مقام تر لاسه کړو داغه د پاره بیا ماته وړ راکړل شو په اسلام آباد کې نو موږ دغه باید سوچې زه لکه څنګه مچ په شروع کې ویل چې ځان پیژندنه کنه نو زه پوښم چې ولاد دا مضمون خو کله ما سي جدي نه واخیسته کله چې استاد تدریس او مال خو تقاضا او ورزه د دغه گراف ته نور خو بده کې ولاکت شي چې کله ما عملا په دغه کار کو دا مقاله می ولي کله نو زه په ځان باندې او څه پوښم چې په دغه مضمون کې زما فکر یو څه کار کوي نو د دنه روسته چې ما بیا ام بي ام خلاص کړه عملی ډګر تر اغلم نو بیا یو کال دوه می کار وکړ بیا د چیبنینګ سکالرشپ ته د انګلستان سکالرشپونه دي هغه بورسونو لارې نو مایل شو چې ما عملی کار وکړم ته نورم خوان راکم نو زه به ورورو په خپل وړتیا باندې پوښم په عین حال کې په خپل نیمګړتیا هم پوښم نو مایل ولو کده سمره هم خیمه ز علمي ذکر نه لرم اقتصاد کې هم دا بای سو چې ما بیا دوه هم ما ماستری واخیست په اقتصاد کې 2012 کال کې د انګلستان هیواد نه 6.2 نه نو اصلا روحیه دا غ سیمینار او دا غ کانفرنس نه راغله تاسو په اسلام آباد کې هم تاسو اقتصادي کوم لیکنه چې کړی و هغه لومړی درجه واخسته خو ما ته کوم معلومات تاسو یو ځل په افغانستان کې هم په د بهرنیو چارو وزارت کې مدند لرله هلته هم تاسو یو مقاله لیکلی و هلته هم لومړی بر درجه خستی و فکر کوم جایزه خستی په دې لګراته و هغه هم 2015 کال ما اصلا نلته دنده نه درلودله خو د په افغانستان کې د سیمایز همکاري او یو کانفرنس چې ځانګړی د افغانستان د پر ځانګړی شو ریکا په نوم ریجنل اکونومیک کوآپریشن کانفرنس فور افغانستان دوی په خپل شپږم غونډه کې د کانفرنس ترڅنګ دوی وغوښتل چې د ځوانانو نه بیلابیل طرح او مقالې راوغواړي او دا تنه د افغانستان په کچنه او د سیمایزه کچوه چې په دغه سیالي کې د مرکزی آسیا افغانستان هندستان او پاکستان نه او تقریبا 45 مقاله راغلی و نو دغه سیالي چې ما وکړ زما د پاره بیا د څه جالب غونډه وزه کې چې موضوع ډیره جالب او افغانستان پاړه و نو بلوم زمنګ افغان ځوانانو کې بلوم دغه ستونزې چې دوی ډیر لیکل نه کوي نو زما د پاره زه د سس هم کېدم زلو نازله هم کېدم خو بیا مې زین ته دارغه مایل که خدای نه خواسته په دغه کانفرنس کې د افغانستان هیڅ مقاله لاړ نه شي دا ډیره بد خبره ده نو مایل اقل نه د افغانستان د افغان ځوانانو په استازیتوب بیا مقاله کې زول کوم نو زما غاړه به نه خلاص شي نو د دې پروسه بیا داسې و چې کله د مقالی زی دای بیا هګ انسټیټیوټ دغه ته لیګل هالند ته لیدل چلته بیا د پروفیسورانو یو پینل هغه بیا د دار ځونه کول او نمرې ورکولې نو کله چې دغه مقاله ما ولي کله دوی ته مې وړاندې کړله پایل اعلان شو نو دریم مقام پکې د هندستان یو پروفیسور یې اخیسته و دوهم مقام د پاکستان یو څوک زما مقاله پکې الحمدلله لومړی مقام ترلاسه کړ چې بیا راتلونکي کال کې د ځوانانو په ورځ باندې بیا زه ولسمشر راوغوښتم او زما ستاینه وکړه زما ډیر زیات ملاتړ یې وکړ د ځوانانو نړیواله ورځ باندې ډیر مننه تاسو ته الله بریالیتوب د ژوند ټولو چارو کې سره د ټولو هیوادوالو ټولو ځوانانو او ټولو ځوانانو باید همداسې هڅه وکړي کوشش وکړي چې یو ځای ته ورسیږي تاسو په غرب کې زده کړې کړي دي په انګلستان کې زده کړې کړي په بهرنیو ملکونو د غرب د زده کړو او د افغانستان د زده کړو په توپیر په تدریسي توبي باندې کله راته وغږیږي زما په خیال هغه یو ټکی کې تاسو ته د شرق او د غرب دغه د تعلیمي نظام هم د زده کړو هم د تدریس که تاسو تدریس هم هغه خپلواکي ده په دې معنی چې په افغانستان کې مثلا زمونږ د سیستم روان دی چې استاد درته مشخصه کتاب درکې بیا یا میار که تاسو نورو پانتونونو کې زده کړې کوي تاسو ته یو تعداد سلایډونه درکړي هغه سلایډونه تر د تدریسې بیرته هم دغه سلایډونه کې امتحان اخلي بیرته تاسو هم دغه سلایډونه په امتحان کې لیکي پرمختګ کوي په غرب کې داسې نه ده په غرب کې تاسو استاد دلته مثلا زمونږ خپل تدریس کوم زما اکثر محصلین دا توقع کوي چې دوی ته زه په ذهن کې دا شی پیچکاري کوم په غرب کې داسې نه ده په غرب کې استاد فقط یو فسیلیټیټر په شان دی هغه تاسو ته سلاید درکړي چې دا موضوعګانې دي بیا د دې ترڅنګ مطالعه لپاره تاسو ته ماخذونه درکړي چې مثلا دغه درې مقالې یا دغه سلور مقالې باید تاسو دغه موضوع سره تړلي تاسو ولولئ
بیا هر مقاله چې داغه سلويخ 50 شپېتر تر شپېتو ورقه پوره ده حتی چې بعضی کتابونه بعضی چپټرونه تاسو چې تاسو مطالعه کوي بیا په دغه مطالعه او تحلیل په اساس باندې تاسو یا لیکنه کوي بیرته چې داغه ارزونه په اساس باندې تاسو ته نمرې ورکول کیږي یا بیا تاسو نه امتحان کې دغه پښتنه کې تاسو هغه به تاسو خپل تحلیل یعنی هغه کې د کاپی پیسټ اجازه نشته تاسو دغه ټوله مطالعه کوي دغه پر اساس باندې تاسو خپل تحلیل ولیکي چې هغه څه شه ده نو لوی توپیر هغه ده چې زمنګ په ټولونه کې د لوست د تحقیق تشه ډیره زیاته ده محصل ډیره ډیره تکیه په استاد کې د استاد نه توقع کوي چې هر شی باید د تپسند کې تشریح کړي په غرب کې برعکس استاد فیسیلیټور ده محصل ته چې کله لیکچر ورکړي محصل خپل مسؤل دی چې مطالعه وکړي زده کړي او بیا بیرته راشي امتحان کې تاسو د دوړو تجربه لرې مونږ ما خپل جدا خپل شاهد د دسانو لیسانس مې پیورشته کې کړې ماسترین په بلشته کې وکړ ماسترۍ کې خو یو څه خو مخزونه وو ولې په لیسانس کې مونږ ته تقریبا 40 یا 50 کاله مخکې هغه زړه کاراکولیم زړه څه چې وو هغه په مونږ باندې تدریسول اته مونږ د استاد سره بحث نه شو کولای که بحث مور سره کولو راته به چې څه زه درته وایم هغه به منې دغه یو حالات دغه سی په اکیډمیک ساحو کې داسې بندیز زمونږ د راتلون کې زمونږ د ټولن د لپاره څومره په ضرر ده څومره پاتې کې ګوزل نورې دنیا نه فعلاً چې په کوم شکل باندې دا تعلیمی نظام روان ده نو فکر نه کوم چې را روان 50 کال هم مونږه نړۍ سره یو ځای شو زه تاسو یو ساده بیلګه وړاندې کوم یو ورځ ما په صنف کې یو پریزنټیشن درلوده دا د غربت په اړه یو ځانګړی پریزنټیشن چې په افریقا کې په څه شکل باندې غربت رامنځته شوی ستونزې او لاملونه څه دي نو کله چې زه ودرېدم پریزنټیشن ته نو ما ویل چې ما خو یو خپل خواته نه کوشش کړی خو چیرته چې باندې شم زه به د استاد نه پوښتنه کوم نو زمونږ استاد به زمونږ ملتیا کې نو زما استاد ما ته وایي چې دغه دی دا زما د تخصص برخه نه ده نن به زمونږ ته نه زده کوو ستا د تحقیق ستا د تحلیل له مونږ زده کوو چې ته غربت ته په کوم سترګه ګورې افریقا کې یعنی زما لپاره دا ډیره جالبه و چې داسې یو زما استاد عادي استاد نه و د هغه څوک چې په اکسفورد پانتون کې تدریس کړی آسټرالیا نه دکتورا اخیستی او که چې کله د سی وی ما وکتل 45 ورقه د په سی وی کې تنه د مقاله وی چې هغه خپاره شوی و اما زما استاد نه دغه ماتو چې زه خو اوس هم نه پوهیږم یعنی دا باور کول چې مونږ نه پوهیږو مونږ زده کړی ته اړتیا لرو فقط دغه باور کول کلونو زحمت ته اړتیا لري لبده مرغه زمنګ ستاسو پر رولونه کې دغه شی نشته منګ یو بند علمی یا زده کړیز ماحول لرو چې هغه کې دا چې مثلا دغه کتاب دغه 15 ټکي دا باید زده کړي د نه پورته نه په استاد نه پورته نه کې امتحان کې ټکي په ټکي زده کوي دغه شی کده خو لیک نو هل دا بیا برعکس د سینې ده هل دا برعکس دا د چې تاسو اجازه درکول کیږي چې ته باید تحلیل زما د پښتنې دویمه برخه دا و چې زموږ د ټولنې لپاره څومره په ضرر تمامېږي هغه دا چې هم دغه لوی لامل چې کله تاسو خواله رسنۍ او کې وګورئ زموږ په خواله رسنۍ او کې چې کله څوک یو موضوع باندې ولیکي تاسو وګورئ همیشه هغه دوستان یې نایس ورته لیکي ډیر خسته زله پور تاسو به خال داسې یو کمنټ وګورئ چې د سر بحث وکي زمنګ پټولنه کې دغه د بحث کلچر چی نشته زمنګ پټولنه کې دغه د تحلیل او د نوي خبرو هغه تشه شي دغه یو لوی لامل دی چې زمنګ په تعلیمي نظام کې اجازه نه ورکول کیږي چې تاسو فکر پراخ شي تاسو هر موضوع باندې پوښتنه وکي الته استاد خپل وایي چې کز غلط وایم ما ته وایي برعکس دلته استاد وایي پوښتنه بنه کوي ډیر بحث بنه کوي بې ځای پوښتنه بنه کوي نو دا هم دغه باعث چې زمنګ په ټولنه کې دغه فکری انکشاف مخه نیولې ده رین صاحب افغان ماسلین باید څوکړي چې د پراغت نوريستا په مارکیټ کې یا ځانته کار برابر کیا د کار زمينه ورته برابر شي زمنګ زیاتره ماسلین دغه سدي چې فارغ شي بیا هم کرچې چلوي بیا هم کلندري او ډیروري کوي بیا هم بهر ته سفر کوي بیا هم د کاچاک بلاره بل ملک ته ځي ولی ماستری کړی وی لسانس کړی خو دوی مارکیټ ته لاسرسي نه لري چې دوی په مارکیټ کې کار وکړي دلته دوه موضوعګانې دي یو دا چې کله تاسو د پانتون نه فارغ شې تاسو سند لري او کنه تاسو واقعا زکړی کړی تاسو په علمیت کې څه بدلون راغلی
کله چې تاسو پانتون کې زده کړې کوي، بالخصوص خصوصي پانتونونو کې یا نور دولت نور پانتونونو کې، په یو نه یو شکل باندې خلک فارغ شي، خو هغه فراغت په دې معنی چې تاسو فقط سند لري. اماده د شپ کله تاسو یو انټرویو ته ځئ او شرطه واړی وظیفه تر لاسه کی، تاسو په شان په زرها او نور دي چې هغه دا سند لري، نو په دغه یو موهید کې زول تاسو انتخاب کوم. زما خپل په زه چې خپل کله مرکه ته د وظیفې د لپاره مرکه د چا نه خلم، زه پښتنه کوم خپل ک چیرته زما انټرویو وي زو ورځم، نو زه ځان نه پښتنه کوم چې دوی باید ما ول انتخاب کړي، دا پښتنه ځان نه کوم. امداش جانب مقابل نه بیا ز کوم چې مثلا زتا ولی باید انتخاب کوم، ولا ز سند لرم، نو سند خوزر په زرها او خلک نورم لري، بیا ولی تا انتخاب کوم. مهمه دادا او بخی کله شي منګه په د محصل په حیز باندې په پانتون کې زده کړې کو، په هغه وخت کې ډیر لازمه ده چې من کوشش وکړو چې دغه زما د پانتون ام سنفیان چې زما رقابت دوی سره نه وي، زما رقابت د ګوتو پښمیر هغو خلکو سره ده چې هغوی په دې مسلک کې ځان اوج ته رسولې. زه خپل محصل ته خپل شاګرد ته په صنف کې وایم چې ستاسو د فراغت معیار دانه چې سند لري هغه دا ده چې تاسو وګورئ چې کله تاسو اول سمستر کې راغلي وي څومره کتابونه ولوستل، اخري سمستر کې چې تاسو فارغيږئ تاسو اوس څومره کتابونه ولولئ. کچیر ستاسو دغه د لوست کچه واقعا په هغه کچه یی په هغه سطح باندې رسیدلی چې تاسو فکر کوئ چې په دغه مسله کې تاسو ځان ورسو، نو تاسو به د فکر وکړئ چې کله تاسو مرکې د پاره ځئ نو تاسو د هر بل شاپ شان نه یاست، تاسو هغه څوک یاست چې په دغه مسله کې ژور مطالعه کړی، خپل یو تحلیل خپل یو ځانګړی فکر لري. نو چې کله سل کسانو کې تاسو یو کس دغه په دغه شکل باندې مخ کې راځي، نو اول زه ورته وایم چې دغه شکل یا دغه ځوان باید انتخاب شي. نو مهمه ده چې موږ خپل په پانتون کې دغه دوه درې سلور کال په دغه شکل باندې تیرکو، چې زمنګ دغه تحلیل زمنګ هدف باید نه شي زه نوی نمرې واخلم، هغه خو سلایډز ده کې بیرته ورته ولګي به دغه نوی نمرې درکې. خو مهمه ده چې آیا تاسو فکری علمی په هلوړه شوې دا وکنه. دوهمه ده چې موږ باید مسلکی انګریزي زده کو، ځکه چې خپل مورنۍ ژبې ترڅنګ په بازار کې اړتیا ده ته چې تاسو باید په انګریزي ژبه باندې پوه شئ. دوهمه اهمیت د انګریزي ژبې دا هم ده چې کله تاسو زده کړې کوي څومره کتابونه بشپړل شوي، څومره کتابو ژباړل شي کتابونه بیا په ګوګل می خو کستاسي په ژبه باندې حاکمیت لري ګوګل د کین په هر موضوع باندې په زرها او ماخذونه تاسو درکې تاسو نه زکړو کین. نو کله تاسو فارغيږي تاسو د تحلیل د فکر صاحب ډیره پراخي، نو که تاسو په دغه شکل باندې خپل زکړې کوي نو فراغت نو وروسته په دې کې هیڅ شک نشته چې تاسو به یو بریالي کاري مسلکی او شخصي ژوند ولري. ډیر مننه ریم صاحب. تدریس تر څنګه نور کوم مدني فرهنګي فعالیتونه هم کوي؟ څو د ریزونه من پیل کړی دي چې کوشش کوم چې هغه امکانات هغه تشه چې په ټولنه کې ګورم تر خپل وسه هغه ډکه شي، چې بده کې یو هڅه زمنګ دا ده چې زمنګ ساسي ځوانان هغه نشي کولای چې بلومن په ټولنه کې فعال رول ولوبوي. مثلا دوی د خلکو په مخ کې نشي غږیدای، دوی د خلکو په مخ کې کلو درې په موضوعګانو باندې تحلیل نشي کولای. بل دا چې زمنګ ساسي ټولنه کې ډیری خلک خپل دوه درې ملګرو ته محدود دي، نو بیا منګ یو حرکت لرو یو دریز لرو چې هغه لاره من کولای شو چې ځوانان دلته راټولېږي هر پنځمګي بیا دغه ته دوی راټولېږي او په دغه ټولنه کې دوی یو ځوان غونډه چلی بل غوان او ځوان تحلیل کوي او په دغه لاس پنځیش یا ډیر ځوانان چې کله راټولېږي دوی خپل کې سره بلديږي خپل تجربه سره شریکي. نو یو زمنګ په د دې هدف د پاره یو بهیر دی چې هغه د نور همکارانو سره په ګډه من کوشش کوم چې خپل وخت ورته ځانګړی کو تر څو د ځوانانو سره منګه دغه د زمنګ د کډرونو او هغه ځوانان تنکی ځوانان چې اوس ورور راپورته کیږي د دوی ترمن د غواټن د منځلار شي او دوی زده کړو کی د دې ترڅنګ زمنګ یو بل حرکت ورته وي یا دریز ورته وي زمنګ چې هغه لاره نه منګه کوشش کوم چې د نړیوالو بورسونو ته ځوانان تشویق کو او هغه ځوانان چې په بیلابیلو مثلا د شیفنینګ په بورس کې تللایم کله چې دغه بورس واخره ورسیږي نو زه زم ځوانانو سره خپل تجربه شریکوم په شکم شکل باندې باید دوی اسناد تیار کی په کم شکل باندې کم اړتیا وي دي بیا په دې کې دوه رقم ځوانان دي هغه ډله ځوانان دي چې دوی چمتو دي چې سکل ورته بعض محصلین دي چې شاید دوه کال پس چم جوش یم دوه کال مخ کې پوي چې انګریزي باید زده کړم باید دغه برخو کې د فعالیت ولرم نو دغه بیا د بایسي چې ډیرې ځوانان کول شي چې دغه فرصتونه نه ګټه پورته کی د دې ترڅنګ اوس ورورو ز یوټیوب باندې خپل فعالیت ما پیل کړل ځکه چې کزه صنف کې درس ورکوم یو طرز یو نفر د پاره ځنه یو نفر تر یا شپېته یا نفر ته درس ورکوم یوټیوب د لارې نو زما دا پروګرام د چې دغه اقتصاد په برخه کې هم پښتو هم انګریزي ژبه کې
از د خپل لیکچرونو لړۍ پیل کوم تر څو ځوانان وکړی شي چې د هیواد او د نړۍ بیلابیلو کونجونو خپل مور په خپل مورنۍ ژبه کې او هم په انګریزي ژبه کې د اقتصاد مضمون بیلابیل پیچل موضوعګان زده کړي. ډیر مننه استاد. تاسو مخکې خبر کې هم ویل چې زمونږ په ټولنه کې د بحث کلتور ډیر نه دی مرواج او اوس په خپل خبرو کې ویل چې زه د یوټیوب له لارې غواړم چې هیوادوالو ته ځوانانو ته خدمت وکم. اوس وخت کې یوټیوب هم خلک ګوري خو زیات لاسرسی چې دی که ماشوم د ګسپینګیرې دی که هر د چې په میرمنو کې هم زیاته برخه یې فیسبوک ته لاسرسی لري نشي کولای چې ټولنیزو رسنیو خصوصا د فیسبوک له لارې په دغو برخو کې تدریس شروع کوي او ځوانان راټول کوي ځکه چې هر سړی لاسرسی ورته لري. یوه برخه باید دغه هم وي کله چې یوټیوب کې یوټیوب ما ځکه نوم یاد کړه ځکه چې په یوټیوب کې زه کولی شم خپلې ویډیوګانې ډېر په منظمه شکل باندې د یو تلویزیوني چینل لکه د سبا تلویزیون چینل ته که زه لاړ شم زه کولی شم بېلابېلې خپرونې وګورم. بیا زه کولی شم چې همدغه ویډیو کلیپونه زه فیسبوک ته پورته کړم او فیسبوک له لارې نه دغه ځوانان ورته مخه وکړي. خو زه غواړم چې ډېر ځوانان تشویق کړم چې فیسبوک پر ترڅنګ ټویټر او هم یوټیوب ته لاسرسی پیدا کړي ځکه چې په فیسبوک کې تاسو هغه څه ګورئ چې زه شریکوم هم په یوټیوب کې د بیلابیلو موضوعګانو لپاره چینلونه چې تاسو ته لیکچر درکړي کلیپونه دي. همداراز زه ډېر ټینګار په دې کوم چې د فیسبوک پر ځای تاسو ټویټر ته مخه کړئ. فیسبوک او ټویټر ترمنځ لوی توپیر دا دی. بیا ما خبر بحث ته راځي چې موږ که زه په فیسبوک یو خبره کوم نو دا خلکو ته رسیږي چې ما پیژنې زما ډیوران ملګری زما غلطه خبره په هغوی خلک کېږي. په ټویټر کې داسې نه ده. په ټویټر کې چې زه خبره کوم زما خبره په میلیونونو خلکو ته رسیږي او په دې کې چې هر څوک زما خبره خوښوي یا یې نه خوښوي دا ما سره بحث کوي نو زه خپل هغه بند چاپیریال نه راوځم نړیوالو سره اړیکه کېږم. نو زه بیا وایم چې فیسبوک هم ورسره خو ورسره تاسو کوشش وکړئ چې ټویټر او یوټیوب نه هم په بشپړ توګه ګټه پورته کړئ. ډېر مننه استاد. یو بله خبره خبرې دی خوخی خوږې دی بار بار نور موضوعات را یادېږي غواړم په دغو بحث در سره وکړم. خپله د هر انسان تاسو به خپله هم ځان ته یو پلان لرئ یو هدف لرئ یو موخه بلرئ خصوصا د پلان ګزارۍ په اړه که لږ را سره وغږېږو یو انسان یا یو استاد یا یوه ټولنه د ټولنې یا د استاد پلان ګزاري د هغه په بریالیتوب کې څومره اغیزه لري؟ ډیره مهمه پوښتنه مو وکړه او زما په خیال زما په ټولنه کې چې یوه لویه تشه ده د پلان نه. زه تاسې یو لنډ مثال درکړم بیا غواړم چې بشپړ ځواب ته راشم. زما ډریور دی د دفتر هغه سره ما یو څه موضوعګانو باندې بحث کوو نو زما ډریور وایي چې ما ورسره د با دغه د پیسو سپما په اړه ورسره وغږېدم. زما دپاره ډېره جالبه وه چې زما ډریور ویلې چې زه په دې نه پوهېږم چې دا پیسې څرنګه سپمېږي. یعنې دا ډېره شاید بعضې خلکو ته ډېره ساده موضوع معلومه شي. استاد دا خو تاسو ډېره ویلي تا زمونږ ماسټران هم په دې نه پوهېږي چې څنګه پیسې سپمېږي نشي کولی او د هغو جملې نه د هغه د یو څه چې کم زده کړې کړي شاید زه هم وم زه هم شاید نه پوهېږم که نه عموما دغه ستونزه ده. دا هغه د پلان ګزاري برخه ده چې مثلا زما پیسې کله چې راځي څومره زه وساتم څومره زه راتلونکي ستونزو ننګونو یا هغه ستونزو دپاره زه کېږدم چې زه یې نه ګورم څومره پیسې ځانګړي مثلا که یو پلار دی هغه بچیان سبا اړتیاوې لري چې درس ووي مکتب ته لاړ شي پوهنتون ته ووي نو دغه د پیسو سپما یو منظم پلان ته اړتیا لري. د هغې تر څنګ ځوانان ډیره ځوانان مثلا دوی چې کله پانتون شروع کی اول ورځ باندې ډیر خسته منظمه پلان جوړ کی په ورقه ورقه مخې ته کیدی کتابونه سر په سر کیدی صافي مافي کی خو منظمه جوړ کی بیا ورو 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 دغه د دغه اول ورځ چې دوی کله داس کې جوړ جوړ کی نو یا سبانه شروع کیږي یا یو هفته پس شروع کیږي. ډیر ځوانان ته دغه سبا او یو هفته پس ورځ نه راځي او دا پلان په خپل ځای پاتې شي. ډیره مهمه ده چې موږ هر انسان خپل په ژوند کې یو ارمان ولري یو خوب ولري. ډیره خلک وایي چې وله زه خو نشم جوړېدای مثلا تاسې نن یاست ډیر تنکي شاعران به وي چې هغه به وایي چېره زه نشم کولای شي زه هېڅکله د جیلان صاحب په شان به یو خپرونه کې ناست یم ځکه چې جیلان صاحب په دغه موضوعګان ډیر پوهېږي زه نه پوهېږم. اما دا کله چې تاسې ارمان لرئ تاسې باید یو پلان ولرئ چې مثلا که جیلان صاحب دلته را رسېدلی هغه به یو څه ستونزې ګاللې هغه به یو څه مطالعه کړي یو څه زده کړې به کړي تر څو دې ځای ته ورسېږي. نو زه هم باید ځان ته یو پلان ولرم چې آینده پنځو کالو کې زه هم په دغه چوکۍ ناست اوسم په کوم زبانې چې جیلان صاحب ناست دی یا مثلا په خپله ټولنه کې مثلا د کاکا زوی ماما زوی دوی سره سالم رقابت سالم رقابت دا دی چې هغه په
په ټولنه کې په پانتون کې لومړی مقام تر لاسه کړ یا خپل مسلکی ژوند کې ډیر بریالی دی، نو زه څنګه کولای شم چې هغه پشان او یا داغه نه مخ کې او زمونږ هغه د پاره زبې د منظم پلان ولر مثلا هغه انګریزي زده کړې زمانه د زده هغه خپل وخت ډیر زیات وخت په مطالعه کې مصرفې زما په ملګرو سره دوستانو سره بي ځای مصرفېږي هغه کوم خبرو تلویزیون خبرونه ګوري چې زه باید وګورم هغه دغه مدني فعالیتونه څه شي دي چې د بایس شو د شخصیت کې خلا راشي خایس پیدا شي، نو دا د شي دغه کارونه تعقیبول دغه زده کړه کول بیا هغه خپل یو شخصیت خپل فکر سره سم جوړول د ترتیال ریجستاسیو منظم پلان ولر ترسو مثلا زه اوس وایم چې 15 کال وروسته زبې چیرته ورسم زه چې کله سلويخ کلن شم زبې چیرته وسمه زه چې کله 15 سلويخ کلن شم چیرته وسمه زبې چې کله ولسمشر سټیج کې تراو وخت ما تقریبا 2000 ځوانان په تالار کې نو ولسمشر چې ته چې سټیج وختم سلمي شمر زر وګړم نو ولسمشر وخت ما سره خبري وکړم ما ورته لږ چې څه فکر کوم زه دا فکر کوم چې تل مستانه زده کړه کړې ده ستانه مې روحیه اخیسته خو زه غواړم تانه مخ کې شمه ستانه باید ډیر پرمختګ وکم اوس چې کله زه دا خبره کوم دا په دې معنی چې یو فلمی خبره کوم او ځان خوشاله منه زه زما په ذهن کې دا شته چې ولسم شرکله په جارج جان هاپکن پانتون کې تدریس کوو هغه به څومره مطالعه کوله هغه نن یو چې شپېته بیا کلن سړی دی هغه څومره مطالعه کوي څومره تحلیل کوي څومره زحمت وباسي په څه شکل باندې خپل ژوند عیاروي هغه پروسونه که زه تیر شم زه هم کولای شم چې په ټولنه کې یو اغیزناک شخصیت جوړ شم. ریم صاحب څه سره ډیره مینه لري؟ کومه برخه کې؟ په هرې برخه کې چې په ټوله کې زه چې ډیره مینه لرم شاید دغه یو وخت سړی فکر نه کوي چې ما ژوند نه تیریږي و دا ورو ورو چې دا ژوند د پیندي شپږی شوې شتیش نه بره شي نو دا ژوند سره د سړی مینه ډیره زیاتیږي دا په دې معنی چې ورو ورو سړی احساس کوي چې بل خصوص شکل ته وګوري چې اوسوک مثلا په بستر په مرګ کې پروت دی هغه خلک هغه کس نه کړ پښتنه وږي چې ژوند یعنی څه نو هغه سړی ته احساسیږي زمونږ ژوند زمونږ وخت ډیر قیمتي دی او ژوند سره واقعا ډیر زیات مینه لرمه ډیر افغان شاید یو ولته دا همي چې زما په وطن کې هر دویمه ورځ خلک خپل ژوند له لاسه ورکي یو کس د جنت په تم باندې خپل ځان انفجار کوي ورسره ډیر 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 کورنۍ د منځلار شي ژوند سره ډیره مینه لرم خپل کورنۍ سره ډیره مینه لرم خپل ورور سره مور سره ورون سره خويند سره ډیره مینه لرم او د ټولو ترڅنګ خپل وطن سره مینه لرم ژوند کې مېډیال څه دی ایدیال شخصیتونه خو ډیر دي خو دا اوس یو څه تاسو ترې نه ډیر متاسف یو شخصیت چې ما ډیر د نږدې نه لیدلې ما ته نه ډیر زیات زده کړه کړې زما مشهور دی زما لاله ده مشتاق رحیم زه فکر کوم چې یو خوشبخت خلکو نه يم چې په خپل کور کې ایدیال لرم بل ایدیال چې زه لرم په کور کې هغه هم زما په کور کې زما مور زما ایدیال ده یعنی زه اکثره خلکو ته وایم چې اقتصاد به ما د پانتون د تیوري په ما کتابونو کې زده کړی خدای شي اقتصاد عملا څنګه پلیکي کې د ما خپل مور نه زده کړی کله چې من یتیمان پاتې شو پلار مې وفات شو زمنګ د عاید ډیر کم شو په هغه سخت شرایطو کې چې زما مور په کم شکل باندې پیسو سپما د پیسو پنګا چاونه او همدارز پلان جوړول هغه پلانونو سره سم بیا دغه پیسې مصرفول زما په خیال زه اکثره دوستانو ته مې که زما مور چیرې د افغانستان د اقتصاد وزیر شي متاسبه ورو کې راتمن 15 کالو کې بد دي هیواد دغه بیوزلی لمنځه لاړ شي ځکه چې هغه خزه چې کله مکتب ته نه دتلې هغه په دومره سختو شرایطو کې په دومره کم امکانات باندې زما په کورنۍ کې مونږ 15 ورونه خويندیو مونږه تقریبا 15 کې سلورو د هیواد څخه د باندې زده کړې کړې دي په عین حال کې 15 وانه لیسانس پړاو تکمیل کړی دی په داسې حال کې چې ما ډیر خلک ولیدل چې شتمن هم او امکانات هم درلود مکتبونه هم نه دي خلاص کړي نو زما د پاره زما په کورنۍ کې دغه دوه کسان چې دي زما د پاره واقعا ایدیال دي او د دوی نزو عملی ژوند کې مسلکی ژوند کې زده کړې کوم خپل د مور هغه نظرونه هغه پالیسیان چې د کور د پاره درلود زه اوس په خپل دفتر کې په ټولنه کې کار کوم په ټولنه کې د افغانستان د پاره کارونه ډیر مننه استاد به هم د اقتصاد خبره مونږ ته بل پښتنه په ذهن کې راوګرځیدا چانه چې پښتنه وکړي چې په افغانستان کې
علمی برخه کې خصوصا په اقتصاد برخه کې هم داسې په نورو کې هم داسې ستونزې لرو. په اقتصاد کې مونږ آثار کتابونه مقالې ډېرې کمې لرو، همداسې په نورو برخو کې. تاسو چې په دې برخه کې برلاس یې، مطالعه مو کړې، زده کړې مو کړې، دې تجربه لرئ؟ یا تا په خپله مو ویل چې مقالو مو جایزې اخیستې دي، څه مو کړي دي، کوم آثار مو لیکلي دي، یا یې لیکئ یا تر پلان لاندې مو دي؟ فعلاً خوب یواز منگا لوی استون زده ده چه منگا یو لستون که طولونه نیو، داز منگا لوی استون زده. شروع که هم منگا کلش محصولون باز کول، منگا یو لستون که طولونه نیو، منگ لستل نکو. مثلا که چیر تایسی با فیسبوک باندی و سشه اولی که و دا یو پراگراف نزیادی سوگی نلوالی پده مطمئن موسی. زه اکثر یو جالبه تجربه خلکو سره شریکوم، په روژې میاشت کې دغه خلکو دغه د نرخونو لوړوالي په اړه ډېرې ګیلې کولې، زمونږ ایمان خراب دی او مونږ ښه مسلمانان نه یو، ځکه لوړوالي. ما په دې باندې یو څه تحقیق وکړ، یو دوه ورقې مې ولیکلې، یو ډېر معتبر ځای نه هغه خپور شو. نو د موضوع عنوان و چې په روژه کې د خوراکي توکو نرخونه ولې لوړېږي. نو زما توقع دا وه چې په دغه دوه ورقو کې ما ماخذونه او ډېر تحلیل مات ګور تحلیل نه وروسته یو څه ولیکل. نو زما فکر دا و چې خلک به دا ولولي، بیرته به دوی ځواب واخلي. جالبه دا و چې هغه کې هغه څومره کمنټونه چې ما وکتل، خلکو زما مقاله نه ولوستې، دوی عنوان لیدلی و، دا هغه عنوان په ځواب کې دوی خپله ځواب لیکلی و. دته په ځای د عنوان او د دوی کمنټ ترمنځ ازما لیکنه ولولي، دوی نه درلوستې. نو چون موږ لوستین کې ټولنه نه یو، موږ لیکل نشو کولای. شرط دا چې تاسو باید ولولې بیا لیکل وکړئ. همدغه ستونزه ده چې موږ مطالعه نه کوو، لوستین کې ټولنه نه یو. څه باید وکړو، څه روشونه شته، څه میتودونه شته، څه شی شته چې هغه موږ زموږ ټولنه خصوصا زموږ ځوانان خصوصا زموږ محصلین د زده کړو یا د مطالعې لپاره وهڅوي. نو دا چې کله تاسو ولولې، نو طبیعي خبره ده تاسو لیکل کوئ. کله چې تاسو لیکل کوئ، تحلیل رامنځته کیږي، د ستونزو حل رامنځته کیږي. زموږ حل لارې څه شی ده؟ د ټول نه مهمه دا ده چې موږ تاسې په اوله کې دغه فکر، دغه بیداری پیدا کړو. اول نه خپل کورونو نه، مثلا پلار، مور، ورونه، خویندې، کشران، مشران، موږ ټول په خپل کور کې یو بل واسو، تر څو کتاب سره، لوست سره، تحقیق سره، تحلیل سره مینه پیدا کړو. دوهم پړاو یې دا دی چې موږ په ټولنه کې د دې ترویج لپاره د مطبوعاتو نه کار واخلو. په مطبوعاتو کې د کتاب په اړه بحث، د کتاب د لیکنو په اړه بحثونه باید ډېر زیات عام شي، تر څو خلکو کې دغه مفکوره، دغه فکر پیدا شي. د دې لپاره موږ کولای شو چې بېلابېلو تلویزیونونو له لارې نه هغه سیالۍ په لار واچوو چې لوستونکو ته موږ ډالۍ ورکو، لیکونکو ته موږ ډالۍ ورکو. بل آخر دا د دې باعث کیږي چې ځوانان رابیدار شو، دوی مطالعه ته مخه کی. تر ټولو مهمه دا ده زما په خیال د ځوان په حیث که څوک د خبرونو ګورو غواړي چې واقعا لوستون کې شي، اول خدای دې چې د باید د خپل د جیب د سپم شوی پیسو نه یو څه صرف په کتابو کې دا وګورو چې څومره په کتاب لګي. دوهم هغه خلکو سره ناستو پاستو کې چې هغه یو ځانګړي برخه، مثلا زه غواړم چې اقتصاد په برخه کې خلکو سره ناسته پاسته بحث خبرې ولرم، تر څو چې کله زه سس شمه مطالعه نه کوم، دوی ته وګورم ما کې هغه روحیه پیدا شي. نو کله هغوی ما ته ګوري، کله زه هغوی ته ګورم، نو دغه ډلې موږ جوړ کړو. په دغه ډلو کې د لوستلو دغه ترویج موږ وکړو. دوهم بل دا ده چې پوهنتونونو کې موږ باید محصلین تشویق کړو، تر څو دوی مطالعه وکړي، دوی کتاب ولولي. بلاخر به موږ وکړو شو چې په ټولنه کې خلک والان ښه تحلیلګر ولرو. ډېره مننه استاد. نن سبا چې په افغانستان کې هر چا نه پښتنو کې په سیاست باندې غږیږي، که ماشوم دی، که ښځه دی، که سړی دی، هر څوک، تاسو به هم سیاست لوستی وي، بهر کې مزده کړې کړې، دلته هم مختلفو نهادونو سره اړیکې لرئ، غونډو کې برخه اخلئ، تدریس کوئ، مختلفو یو نه یو ډول سیاست نه متاثر وئ. که لږ او اقتصاد هم په عین حال کې لوستلی دی، وخت د خبرونې هم کم دی، که لږ راته د سیاست او د اقتصاد په اړیکو وغږیږئ. ښه، ډېره مهمه پوښتنه مو وکړه. په ځانګړي ډول که د افغانستان وضعیت ته لاړ شو، سیاست او اقتصاد خپلو کې تړل شوی دی. کله نا کله داسې کېږي چې دغه اقتصادي وضعیت ښه کېدل د ده باعث کېږي چې په سوله راشي، سیاسي او امنیتي ثبات رامنځته شي. کله نا کله دا سیاسي وضعیت ښه کېدل د ده باعث کېږي چې اقتصاد ښه شي. نو خپلو کې لازم او ملزوم دي، تاسې نه شئ کولای. ځکه زه چې همیشه لیکل کوم، ماته خلک وایي ته په اقتصاد لیکل کې زه ورته
نه زه په پولیټیکل اکانومي لیکل کوم، سیاسي اقتصاد باندې لیکل کوم، ځکه چې اقتصاد او یا سیاست دا خپل نظر نشم، زه خپل شخصا نشم جرا کولای کله یو اقتصادي موضوع راواخلم سیاسي اړخ نه پې باس کوم، سیاسي اړخ راواخلم اقتصادي اړخ نه پې کې باس کوم. نو مهمه دا ده چې دغه دواړو باندې موږ باید تخصص په یو کې، او زما تخصص سیاست نه ده، زما تخصص اقتصاد ده، خو زه په عمومي ډول باندې کوشش کوم چې په سیاست ځان پوه کړم. نو سیاسيون هغه خلک ځوانان چې سیاست لري هغوی باید کوشش وکړي چې تخصص هغه خو په اقتصاد باندې باید په اساساتو باندې اقلن پوه شي. ډیره مننه استاد، خبرې دي خوږې دي، وخت دي خبرونه هم دي، پای شي بو تا رانګ دي شوی دي. ظلم غواړي ډیر باس در سره وکړو، ډیره خبرې درنو او روز دکړه درنو وکړو. تر دې ځای به یو څه مسلکی بحث مو سره وکړو. د اخیری پښتنې و سره وکړو استاد، کله چې وزګار وای څه کوي؟ کله چې ډیر زیات زه وزګار ما ځان ته ډیر زیات هغه آپشنونه یا لارې ایښي دي. مثلا دا ده چې کتابونه ښه ډېر لرم، کتابونه ګورم په یوټیوب کې، هغه ځایونه د تفریح ما پیدا کړي چې هم زما زده کړه وشي او هم زما پیسې تیر شي. همداراز کور کې ما ته خوند راکوي چې خپل کورنۍ غړو سره زه وخت تیر کړم. همداراز چې طبیعت مې ډېر زیات ښه، لیکل کوم په خاري فارغ وخت کې، زه چې کله یوازې یم یا په کور کې یم په تنګیږم نه، ما ځان ته بیلابیل هغه فرصتونه پیدا کړي چې هم مې زده کړه وشي، هم مې شخصي پرمختګ وشي او هم مې وخت ډېر په خوشحالۍ تیر شي، ځکه ژوند ډېر محدود دی. ژوند خو موږ کم د محبت لپاره که څنګه به کم دی کنه، دی محبت لپاره هم هغه تاسو په شاعران په ډیر خپوي زنده د ډیر باس نه کوم زخرونه به په لخوا د زی په هر وخت خبرونه دی پاشي بو دراور سه استاد. اخیری پښتنه کړه ته جواب کې، هغه څه دی په ژوند کې چې کړي مو دی ډیر پر یاد کوي، پر خوشاله وي، د زړه له تله ایماني وجداني پر خوشاله. زما په خیال ډیر کارونه به خو هغه څه چې واقعا زه فکر کوم زه پی ډیر نه پوهیږم، ډیر موضوعګانې ډیره سخته پوښتنه وکړه بیا تاسو وایي اخیری پوښتنه ده ساده را ووایي چې ډیره ساده پوښتنه ده. څو شیان چې زه پی ډیر خوشاله یم، مثلا په 2009 کال کې چې کله ما رقابت کې زما مقاله دغه ایوارډ وګټل، نو زه ډیر خوشاله پدوم چې په هغه سیمینار کې په افغانستان ډیر نیو کې دلته ځوان افغان د دوی په منځ کې ودرېد او هغه د دوی په منځ کې دغه رقابت وګټل. په 2015 کې هم بیا خوشاله ما چې ما وکړ شو چې په افغانستان کې ما وکول شو چې په هیڅ د ځوان د افغان ځوان ما وکول شو چې خپل د هواد ته یو ویار راوړم، او د دې ټول ترڅنګ ته ټول نه زیات خوشاله ده مې زما کورنۍ چې په ما ډیر زحمت وسته. کله چې کور ته لاړ شم زما مور رور نور خويندې فامیل چې کله هر کله زدا شي کار کوم چې دوی خوشاله شي، مثلا زما مشورو ډیر په اسانه ماته نه وشي ډیر د خو وکړ کنه. کله چې دغه خال ځنه چې واقعا ماته ډیر د سی حیرانتیا خبر چې ماته ویل شي واقعا زه در باندې ویاړم. نو چې کله دوی راته وایي زه بیا فکر کوم چې واقعا ما یو ډیر غټ کار وو. نو دا شیبي د ژوند ډیر مننه استاد لراتلو نه مو له خوږو منظم او سیستماتیک خبرونه مو چې تر دې دمه را سره وای، او بیا هم وای چې زړه مونږ کېږي چې خبرونه پرېږدي، ځکه خبرې دي خوږې دي، زده کړه درنه کېږي، بریالیتوب درته غواړو، که ژوند باقي او بیا هم را غواړو، بیا هم په مختلفو موضوعاتو بحث در سره کوو ان شاء الله. ان شاء الله تاسو هم مننه قدر منو لیدونکو، دا و زمونږ اوسنۍ دروند خبرونه چې را سره شیب احمد رحیم او د دوه منظمي خبري د ژوند تجربه لاستراوړنې مبارزه او د ژوند مختلفو برخو باندې مباحث ورسره وکړو. د خبري تاسو اور د هله د اچ په ژوند کې ګټه ترې نه واخله. تر بل خبرونې چې بیا هم له یو بل اروند سره، له یو بل مخکخ انسان سره، یو بل مخکخ شخصیت سره ستاسو په خدمت کې، ستاسو دوست جیلانی جلانه زریګم، تاسو په لو یو مهربان رب سپارم. د یو سلوړي ودان او نیکمرغه افغانستان په هیله.